اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویلکم ټو هومو بایولوژي. نن موږ ډسکشن کوو د کلاس 10 د بایولوژي کوم دویم نمبر چپټر چې دی په هغې کې دوه واړه شان ټاپکونه دي او دا ټاپک چې دي دا د دوو ساینټسټ دي. په دې کې یو ساینټسټ دی ابوالقاسم او بل ساینټسټ دی الرازي. نو په دې ټاپکونو کې به موږ د دوی خدمات سټډي کوو. نو اول به موږ سټډي کوو چې کنټریبیوشن اف ابوالقاسم څه دي، چې ابوالقاسم د بیولوژي دپاره خدمات څه دي. نو ابوالقاسم خلاب ابن العباس الزهروي known in the west as Abulqasis was born in 936 in Zahra in the near Cordova. نو عبدالقاسم خلاب ابن العباس الزهروي دې تاسو ګورئ په دې منځ کې راغلی ابن، د دې مطلب دا دی چې ابوالقاسم خلاب چې د زوی و العباس الزهروي، د العباس الزهروي دا د پلار نوم او په ویسټ کې یعنی انګریزانو به دوی ته ابوالقاسس وي او دی به 936 کې چې دی پیدا شوی په کارډووا ته نږدې. He is best known for his early and original breakthrough in surgery as well as for his famous medical encyclopedias called Al-Tasrif, which is composed of 30 volumes covering different aspects of medical science. He is best known for his early and original break. دی چې دی مشهورو او داسې چل کړو د سرجري کې د ډېر زیات کار کړو او دغه سرجري باره کې چې د کومې خبرې کړل یا خلکو ته پریکټسز ښوولي نو د یو میډیکل یو بک لیکلی چې هغې ته میډیکل انسایکلوپیډیاز ویلی کېږي. انسایکلوپیډیا اصل کې دا مطلب دی چې داسې یو بک وي چې په هغې کې ډېر زیات علم وي، د ای نه والا د زړه پورې یعنی د وړوکي معلوماتو نه والا د غټو معلوماتو پورې علم وي، نو هغې د انسایکلوپیډیاز وایي. دا میډیکل انسایکلوپیډیا و او دې بک نوم و التصریف. په دې کې تقریبا چې دی 30 چپټرې وي او د میډیکل ساینس باره کې چې څونه خبرې دي وړې او غټې هغه د کور کړې وي. In which he described various aspects of surgical treatment as based on the operational performed by him. په دې انسایکلوپیډیاز کې او په دې التصریف کې دا خبرې کړې وي چې کله یو انسان د مسله راشي هغه له تاسو سرجري کوئ او سرجري په دوران کې یا د سرجري نه بعد دله چې تاسو کم علاج کوئ نه هغه په کومه طریقه کوئ دا په دې التصریف کې د ویلیو including removal of stones from the urinary bladder او د urinary bladder نه چې کم تاسو وړې وړې ګیټې لرکوئ هغه په کومه طریقه لرکوئ. ډایسیکشن اف انیمل، د انیمل ډایسیکشن به څنګه کوئ. ډایسیکشن مطلب دا دی تاسو به لیدلی چې سینتخه چې دی هغه موږ سیرو او سټوډنټانو ته موږ په لیب کې چې د ایکسپریمنټ کوو دی ته ډایسیکشن او د انیمل ډایسیکشن به څنګه کوئ. اینډ سرجري اف آی او د سترګې سرجري به څنګه کوئ. ایر اینډ تھروټ د غوږ او د مرۍ. نو دا د ابوالقاسم خدماتو د ټول نه زیات کار چې دی هغه میډیکل سره ریلیټډ دی او میډیکل لپاره د ډېر زیات کار کړی دی د میډیکل فیلډ لپاره. ښه اوس دویمې ساینټسټ دی الرازي، یعنی الرازي خدمات څو د بیولوژي دپاره. ابوبکر محمد ابن زکریا. اوس د خپل نوم څه دی ابوبکر، خو د پلار نوم یې څه دی زکریا. الرازي born in 865 AD in ری پرشیا. پرشیا چې دی دا د ایران پخوانی نوم دی او دی په ری کې پیدا شوی په ایران کې یو ځای دی په 865 AD کې. he was a famous muslim doctor. دی یو مشهور مسلم ډاکټر و، مسلمان ډاکټر و، سکالر، علیم و، اینډ فلاسفر او فلسفي و. فلاسفر مطلب دا دی داسې جوړې خبرې چې په هغې باندې یو ښه پوهه کس پوهېږي، عام کس پرې نه پوهېږي، نو هغې ته موږ فلاسفر وایو. His most appreciated work was on kidney and bladder stone. دا چې کوم کارونه کړلي باقي د ټول نه بهترین کار چې دی هغه په ګردو کې چې کومې ګټې کېږي یا د په بلیډر کې چې کومې ګټې کېږي د هغې په لرکولو کې چې د ده کوم لاس و یا د ده کوم کار و دنیا ته یې ښوولی و نو دی په دغه کار باندې چې ډېر زیات مشهور شوی. He not only found the causes of bladder stone but he also introduced techniques to remove them. ښه د صرف دا خبره نه وکړی چې په بلیډر کې چې دی ګټې څنګه جوړېږي، خو ده دا هم ښوول وه چې دا ګټې چې دی د دې بلیډر نه چې دی دا موږ څنګه لرکوو. هیز بک کتاب در پدید آمدنی سنګریزي پرشین. دا یو بک لیکلی په ایران په ژبه کې و او په دې بک کې داسې ویلي و د بک آف فارمیشن آف سمال سټونز. په دې کې دا خبره کړې وه
چې وړې وړې ګټې چې دي هغه څنګه جوړیږي په یورینري سیستم کې. سټونز ان د کډنی اینڈ بلیډر، یعنی په ګردو کې او بلیډر کې ګاټ هائی فیم آل اوور د ورلد. چې دا خبره وکړه نو د په ثابته دنیا کې چې دی مشهورتیا میلاو شو او د په ثابته دنیا کې چې دی مشهور شو. نو د دې سره کلاس 10 بایولوژي سیکنډ نمبر چپټر چې دی ختم شو. په بلې ویډیو کې به انشاءالله 3 نمبر چپټر شروع کوو. او لایک یې کړئ، کمنټ یې کړئ، شیر یې کړئ، او چې په کوم څیز باندې پوه شئ نو د کمنټ کې چې دی ضرور وایي، او که نه وي نو زما چینل چې دی ضرور سبسکرایب کړئ. تھینک یو، ډېر مننه.